مور خدای د خلره دعا دې را سره ده پلاره ورځ مې غرقه د خیرې دې را سره دي خدای منی زره زره شم زه په خپل میدان کې غل شم زه په خپل باور دوکه شم خدای منی په ځان تاوان یم لکه ړنګ افغانستان خلک زما په ارمان ګرځي خلک زما په ارمان ګرځي زه لیونی سپېلنی ستا د لاسه یم د دوو عاشقانو عاشقۍ کې به خلل وي د لسړی له لرې له څېرې نه معلومیږي د پلار مخ ته مې ما بېلو پټې لیدلې نه ده حیا د مور په سر د لپټې نه معلومیږي چپ طرف سینې لاندې د زړه په نوم ټوټه اوسي ماته یو نفر دغه ټوټه را ماته کړې ده زما او د ډاکټرې دا کیسه دوه طرفه ښکاري زه هغې مات کړی ما هغه را ماته کړې ده د ډاکټرې کیسه پاتې هغه بله کیسه پاتې د غزل بیت را په یاد شو د ازل بیت را په یاد شو څه ښه وایي انډیواله ماښامه ستا هم لکه ما غوندې بیخي زړه تنګ دی لار شعر کې ډاکټر یې پسې زړه مه خوره چېرته کې دم وکړه تعویض وکړه خوردی وکړه د ازل جی افیشل چینل مینوالو لیدونکو په سلامونو مو هرکلی کوم ننګرهار شیرزی لوبغالی دی درانه ملګري خواږه شاعران ازل جی هم راسره راغلی دلته ښایسته بنډار ښایسته ماحول او تاسو ته به ادبي شعرونه هم وایو نو ټولو ملګرو ته ښه راغلاست هرکلی وایم پیل بیا د ازل جي څخه وکړو له ازل جي به شعرونه واورو ازل جي ښه راغلاست هرکلی درته وایم بسم الله الرحمن الرحیم ټول ملګري ناست ملګري ستړي مه سئ هر کله راسئ موږ رالو مازدیګری بنډار مو را جوړولو دا ماحول هم ښه دی دا ځای هم ښه دی هغه مخکینۍ ویډیوګانې هم تاسې خوښې کړې وې دلته چې کومې موږ کړې وې او ما خو څه دی ځان سره شاعران ملګري هم راوستي دي دې خپرونې نه وروسته به هغوی نه هم شاعري اورو نو دا شاته چې کوم ملګري خبرې کوي خبرې مه کوئ که څوک خبرې کوي هغه بیا جګومه نه غږ به نه کوئ څه نوې شاعري ریکارډ کوو چې په 100 کروړه مې اخلي لیونۍ را باندې مړه ده په 100 کروړه مې اخلي لیونۍ را باندې مړه ده له سره راته تېره ده جلۍ را باندې مړه ده په 100 کروړه مې اخلي لیونۍ را باندې مړه ده له سره راته تېره ده جلۍ را باندې وړه ده والله که مو د چا خور ته په بد نظر کتلي بس هسې د شیرونو ښاپېرۍ را باندې مړه ده والله که مو د چا خور ته په بد نظر کتلي بس هسې د شیرونو ښاپېرۍ را باندې مړه ده زه له یوه پېغله مې په لاس نومونه لیکي څه زه ګران یم او څه په شاعرۍ را باندې مړه ده په 100 کروړه مې اخلي لیونۍ را باندې مړه ده له سره راته تېره ده جلۍ را باندې مړه ده غزل داسې دا غزل چې دی بیا د پېښور خلک نه پېژني هغوی چې دی شعر ورته وایي عموم کې ټولو ته که نه وایي شعر راته ووایه شاعري راته وکړه الله به چې ما بیت ویلې نو هغوی به ویل دا بیت پکې څه بیا مې وروسته ورته زه پوه شم چې یار دوی چې دی غزل ته هم شعر وایي شعر ته هم شعر وایي بیت ته هم شعر وایي ټول شعر دی هلته ښه ویسې نو شعر داسې ولې مو د هر دله لاسونه ونیول ولې مو د هر دله لاسونه ونیول خپل باور په موږ باندې غوږونه ونیول ولې مو د هر دله لاسونه ونیول خپل باور په موږ باندې غوږونه ونیول ولې هر سړي راته شیدو کې زهر راکړل ما خو هر سړي ته ګلابونه ونیول ډېر واوا مه کوه هلکه ولې مو د هر دله لاسونه ونیول خپل باور په موږ باندې غوږونه ونیول ولې هر سړي راته شیدو کې زهر راکړل ما خو هر سړي ته ګلابونه ونیول څه به مو خدای وبخي سهار به مو توبې کړې بیرته به ماښام کې ګلاسونه ونیول څه به مو خدای وبخي سهار به مو توبې کړې بیرته به ماښام کې ګلاسونه ونیول کروڑ د دشمنان شي د دنیا لاسونه خلاص تا خو کمې یو ځلې لاسونه ونیول کروڑ د دشمنان شي د دنیا لاسونه خلاص تا خو کم یو ځلې لاسونه ونیول واوره ورېده خلکو عکسونه اخیستل موږ ورته ازله پرهرونه ونیول ولې مو د هر ځله لاسونه ونیول خپل باور په موږ باندې غوږونه ونیول دا غزل مې بله ورځ ریکارډ کړی و خو داسې مزېدار نه و راغلی ماحول هغه اتاق داسې غم د را سره دی اندېښنې د را سره دي ته لاړې خو ټولې خاطرې د را سره دي غم د را سره دی اندېښنې د را سره دي ته لاړې خو ټولې خاطرې د را سره دي زه یې ماشومان الله کش ورکړې الله دا جي قسمه دا ټول وشو الله زی دې ځای نه جي مې که غږ راځي الله جګره وروسته به یې ګپ لګوو تاسو سیټ ته شئ او که نه دلته ویډیو خرابوي یار بیا ډېر شور مه کوه لږ ارامه شه
سر نه تلوي وشي ویسے غم درا سره د اندېښنې درا سره دي غم درا سره ده اندېښنې درا سره ده غم درا سره د اندېښنې درا سره دي ته لاړې خو ټولې خاطرې درا سره دي اوس هم ټوله شپه ویښ یم هماغسې موبایل ته هغه میسیجونه ویښې شپې درا سره دي اوس هم ټوله شپه ویښ یم هماغسې موبایل ته هغه میسیجونه ویښې شپې دې را سره دي غمه بې غیرته داسې کلک مې سر ته ناست دی ته به وایې 100 کروړه پیسې دې را سره دي غمه بې غیرته داسې کلک مې سر ته ناست دی ته به وایې 100 کروړه پیسې دې را سره دي درد که په لاس راغلی نو کان درنه وباسم درد بچې ټولې تجربې دې را سره دي درد که په لاس راغلی نو کان درنه وباسم درد بچې ټولې تجربې دې را سره دي مورې خدای د خلره دعا دې را سره ده پلاره ورځ مې غرقه د خیرې دې را سره دي مورې خدای د خلره دعا دې را سره ده پلاره ورځ مې غرقه د خیرې دې را سره دي غم دې را سره دی اندېښنې دې را سره دي ته لاړې خو ټولې خاطرې دې را سره دي دا هغه لنډ شیټ یو نظم دی چې خدای منی که به خوشحال یم خدای منی که به خوشحال یم خدای منی که به خوشحال یم خدای منی چې مې زړه تنګ دی خدای منی له درده خاندم سهار غم دی ماښام غم دی درد مې لوی دی غم مې لوی دی او زما عمر ته کم دی درد مې لوی دی غم مې لوی دی او زما عمر ته کم دی خدای منی یو چا خراب کړم خدای منی پسې اوبه شم خدای منی که به ټولېږم خدای منی ذره ذره شم زه په خپل میدان کې غل شم زه په خپل باور دوکه شم خدای منی په ځان تاوان یم لکه ړنګ افغانستان یم یو خفه غوندې داستان یم بیابان یم خدای منی یو چا خراب کړم خدای منی پسې اوبه شم خدای منی که به ټولېږم خدای منی ذره ذره شم زه په خپل میدان کې غل شم زه په خپل باور دوکه شم خدای منی په ځان تاوان یم لکه ړنګ افغانستان یم یو خفه غوندې داستان یم بیابان یم خدای منی که نه کافرې वो डॉक्टर है या डॉक्टर है خدای منی کنه کافر ہے خدای منی کنه کافر ہے वो डॉक्टर है या डॉक्टर है زړه مې درد کوي خوږیږي په هیڅ چا نه راټولیږي شاعري دا وزل دی خدای منی که بخه کیږي شاعری دی غزل دی زړه مې درد کوي خوږیږي په هیڅ چا نه راټولیږي شاعري دا وزل دی خدای منی که بخه کیږي بس یوه ګیله کوم او بیا په خپله مخه ځمه خلک زما په ارمان ګرځي خلک زما په ارمان ګرځي زه لیونی سپېلنی ستا د لاسه یمه چیرې وغواړه قسمه او دلته چې دی دا ځای هم پرې راډک کړو لږ به چې دی دمه مو کړو تر څو به زه دا غزل وایم صاحب هم راشي چې سایقو یې کړم زما له حافظې نه معلومیږي سایکو چې دی ډېر خلکو راته په فیسبوک کې کمنټ کړی او په لفظ باندې نه پوهېدل هغه یو سړی چې مطلب خپل هر څه د لاسه ورکړي که نه او ګډ وډ شي یار د غم و درد چې دی سړی ګډوډوي سکوت حالت کې شي نو هغه داسې دی چې سایکو یې کړم زما له حافظې نه معلومیږي خفه چې وي سړی له قوارې نه معلومیږي سایکو یې کړم زما له حافظې نه معلومیږي خفه چې وي سړی له قوارې نه معلومیږي ډېر زر به زه یوازې شم ډېر زر به ته د بل شې جانانه ستا د سستې رابطې نه معلومیږي ډېر زر به زه یوازې شم ډېر زر به ته د بل شې جانانه ستا له سستې رابطې نه معلومیږي پارکونو مکتبونو نه قبرونه پکې ډېر دي پښتو پښتانه د هدیرې نه معلومیږي پارکونو مکتبونو نه قبرونه پکې ډېر دي پښتو پښتانه د هدیرې نه معلومیږي د پسه شا خبرو او کیسو ذموار نه یو زمونږ عاجزي درته نږدې نه معلومیږي د پسه شا خبرو او کیسو ذموار نه یو زمونږ عاجزي درته نږدې نه معلومیږي د دوو عاشقانو عاشقۍ کې به خلل وي دله سړی له لرې د څېرې نه معلومیږي د دوو عاشقانو عاشقۍ کې به خلل وي دله سړی له لرې له څېرې نه معلومیږي د پلار مخ ته مې ما بې لوپټې لیدلې نه ده حیا د مور په سر د لوپټې نه معلومیږي د پلار مخ ته مې ما بې لوپټې لیدلې نه ده حیا د مور په سر د لوپټې نه معلومیږي ازله د غمجنو خلکو درې نښې وي یاره تنها ګرځې ډېر نه خاندې غوسې نه معلومیږي سایکو یې کړم زما له حافظې نه معلومیږي خفه چې وي سړی له قوارې نه معلومیږي درد میں د وجود هر حصه راماته کړې ده درد میں د وجود هر حصه راماته کړې ده مینې په ملا ټوله زمانه راماته کړې ده درد میں
د وجود هره حصه را ماته کړې ده مینې په ملا ټوله زمانه را ماته کړې ده څوک دی چې د شپږو دروازو دننه ژوند کوي چا د غریبۍ نه دروازه را ماته کړې ده څوک دی چې د شپږو دروازو دننه ژوند کوي چا د غریبۍ نه دروازه را ماته کړې ده چف طرف سینې لاندې د زړه په نوم ټوټه اوسي ماته یو نفر دغه ټوټه را ماته کړې ده چف طرف سینې لاندې د زړه په نوم ټوټه اوسي ماته یو نفر دغه ټوټه را ماته کړې ده زما او د ډاکټر دا کیسه دوه طرفه ښکاري زه هغې مات کړی ما هغه را ماته کړې ده زما او د ډاکټر دا کیسه دوه طرفه ښکاري زه هغې مات کړی ما هغه را ماته کړې ده ته وایه زله زندګي څنګه روانه ده موږ باندې خدای شته دی خوله را ماته کړې ده درد مې د وجوده راهیسه را ماته کړې ده مینې په ملا ټوله زمانه را ماته کړې ده او ما هم دومره انتخاب کړي وو ودرېږه چې چې نه معلومیږي انتخاب کړي مې نه دي فیسبوک نه به چې دی ته انټرنټ شته دی ته فیسبوک راواله چې هغې نه یو دانه راوالم هلته د هغه سړي ځای نه وي په کوم محفل کې چې چای نه وي نه هغې دوه روان کړي مال پنځه راوړه زر کوه زما د یاد ووتو ګوره زه ګوره شعر ته واوا نه کوم ښه زه شعر اورم وروره زما دې ټولو ته پته ده چې زړه نه یې واورې که نه کم ماشوم وي دا راشه دا سړی هم د زړه نه اوري ښه شعر باندې پوهېږي هغه غږ به چې پکې وکړو زه به پوه شم مال دا په دې شعر باندې ورسېدو شعر ته به آرام کښېني او ډېر مزم کی ستړی مه سیر ورځ جوړ په خیر راسې په خیر راسې دا ځای درته چا وښودو بس هلته خو مې پیدا نه کړې ما وویل دا به دې غاړي بس یو څو دقیقې دمه وکړې دا زموږ ویډیو روانه ده اے راځئ دې سایډ کې کښېنئ ورور راځئ ها دلته راځه ته دلته کښېنه راشه راځه مکمل ځم هغې خوا نه راوړه هغسې راشه ولې دونه واورو کې خلک هم نه پرېږدي یار که چېرته مې دا شی ورسره اچولی یا مې هغه اچولی وی نو هلته چې دی غاړه ورته وایي څه ورته وایي هغه شی او ماله خلک به راته وایي چې یار نادیده او که چېرته مطلب ماله هغه وانه چې ومنو بیا هم خلکو پرې نه خوستم بیا هم راته کمنټونه وکړه و یار یو کرتۍ نه لرې جمپر خو به دا اچولی تا لکه چې یخ فکر نه و نه هغه شی و دې سره مې دا شی نه اچول مال خلک به وایي نادیده دی دغه شی و یار ما دا مجلس کې وکړه مال چا اچولی دی چې ومې کړه یار بس پره کې رالی یار جګره نور خو خپل سړی یار خو پره کې رالی ځان ته راغلو نه بېرته راوته زه سړی دلته به انشاءالله دا وړوکی یو وړوکی نظم مې لیکلی دی دا به ریکارډ کو چې داسې ښه غوندې لږ ارام شئ داسې ښه غوندې ماښام خو را تیار کا داسې نه نه زه خیر د پرې چې ریکارډ کې مه کوه چای به وله موږ راوړو نه چای راوړي دا وایي چې دی کوم نظم چې دی دې کې چای هم راغلی دی او ملګري هم راغلي یاران هم راغلي وایسې ماحول به را جوړ کړو دا وایي که نه بیا به کوم سړی ځواب به درکړم جګره ولې نه 14,000 په وټساپ کې راغلي وو او بل اکاونټ مې چې دی د فیسبوک بند شولو نه پوهېږم 10,000 نه هغې کې میسج ریکویسټ کې پراته وو نه ځل خو ورځ تر بلې پورته دی نو که ته نه راځې څه وویو نو داسې چې یار تاسې چې کومه مینه راکوئ او یاران دې ژوند یې یار تاسې دې خوشحاله اوسئ یار پهلوانه راځه که نه ولې ودرېږه شعرونه یې په خوند ویو که نه جګر یې یار بیخي بس چای راوړي جګره دا شعر مې مځکه پرېښوستو ما چای سره چې دی کیمرې ته چې ناست وه کس څه شو ته کښېنه جګره یو څو منټه راځه هلته چې زما فیس وګوره همدغلته یو که چېرته
په باندې هغه بلر راغلی و یو کلیک ما په فیس باندې کوه بس زه قاسم پې پوهېږي قاسم خلک بیخي صحیح دی برابر بلر خو نه یم که نه وروسته چې زوم یې کم هم صحیح راځي شعر وایه شعر ازله چې وایو ورو زړه دا یو څو واړه بیتونه دي همداسې لنډ سیلابت سې خپل او پردی پیژنو هر یو سړی پیژنو خپل او پردی پیژنو هر یو سړی پیژنو اجره جماعت مشته دی رباب منګی پیژنو په کول مشان شوکت دی صادر پټکی پیژنو په ګپ او شپ پوهیږو د هر څه ځای پیژنو شراب عظیمه ګیونه بس تور لوګی پیژنو د چا پروا نه کوي مونږ غزلی پیژنو وروره راځه وروره د یادونې وړ داسې دا په ننګرهار ولایت د جلال آباد ښار ګل آغا شیرزي پارک او اوس چې دی فکر کوم مجاهد صاحب کوم مجاهد دی ژوندی دی که شهید دی که نه شهید دی الله تعالی دې وبخي یار ښه سړی و نو هغه چې دی دا د هغه په نوم باندې دا کوم پارک نومول شوی دی د دې په اخره څنډه کې چې دی قاسم بهي چې دی چای سیستم دی د کوټې سیټ اپ یې را جوړ کړی کوم ملګري چې راځئ دلته راځئ چای مې ورسره څکئ سړی هم ښه سړی دی چای مې هم ښه جوړوي او نور ماحول هم ښه ماحول دی بس د همدومره صفت وروره که نور وکړمه ازلجي لکه شهید دې لیدلی او که څنګه و دې ویلې ښه سړی و هلکه دا ټکټ کلانجه راته دا سړی جوړوي یار صحیح شو داسې ښه غوندې ماښام خو را تیار کا هلکه چپ شئ ماشومانو داسې ښه غوندې ماښام خو را تیار کا انډیواله داسې کار دی یو ماښام به فرش کالینه کور نه واخلې یو توشک څو بالښتونه او میده میده به لاړ شې د سیند غاړه به پیدا کې داسې لرې له دنیا نه MP3 به در سره وي بیا به ما ته میسج وکړې زه به کور نه در روان شم دوه او درې به مې یاران وي که ګلۍ وي که باران وي ماښامۍ به مو روان وي دوه او درې به مو یاران وي که ګلۍ وي که باران وي ماښامۍ به مو روان وي بس لږ ساعت به سره تیر کړو څوک به یاد کړو شی چې دی شاته شو ښه نو تر څو چې در رسیږو تا بچی وي پخې کړي هره خوا به خاموشي وي اور به بل وي رڼایي وي تنهایي وي تنهایي وي د اوبو به موسیقي وي نو تر څو چې در رسیږو تا بچی وي پخې کړي هره خوا به خاموشي وي اور به بل وي رڼایي وي تنهایي وي تنهایي وي د اوبو به موسیقي وي بس لږ ساعت به سره تیر کړو څوک به یاد کړو څوک به هیر کړو لږ به غم نه ځان فنا کړو ماښامۍ به په خندا کړو د دې تورو چای به خوند وي د ماښام به اصل رنګ وي نه به شور وي نه به جنګ وي سګرټیان به مې کلنګ وي بس لږ ساعت به سره تیر کړو څوک به یاد کړو څوک به هیر کړو لږ به غم نه ځان فنا کړو ماښامۍ به په خندا کړو د دې تورو چای به خوند وي د ماښام به اصل رنګ وي نه به شور وي نه به جنګ وي سګرټیان به مې کلنګ وي لیونی به را پیدا کړو ازلی به را پیدا کړو څو شعرونه به ریکارډ کړي چای به وڅکو بیا به ځونو لیونی به را پیدا کړو ازلی به را پیدا کړو څو شعرونه به ریکارډ کړو چای به وڅکو بیا به ځونو ژوند دی غم به بدلونو د ډاکټرې کیسه پاتې هغه بله کیسه پاتې د غزل بیت را په یاد شو د ازل بیت را په یاد شو څه ښه وایي انډیواله ماښامه ستا هم لکه ما غوندې بیخي زړه تنګ دی ماښامه ته هم لکه ما غوندې خفګان وخوړې او زما غمجنې ځوانۍ زه درنه بخښنه غواړم څه مې په جنګ وخوړې څه مې په ارمان وخوړې غزلجي هغه یو شعر به بیا ووایي سهار روان شم ټپه وکړم کار ته که چې شی دی همداسې هغه یو بیت دی دی مازدیګری د زړه باندې تنګېږي لږ څه اوس که شی دی همداسې یو شعر دی دی او یو څو شعرونه راته ذهن کې شته دی چې هغه وایي چې په چغو وژاړه نارې وکړه ګیلې وکړه باران ته ودرېږه باران ته دې کیسې وکړه په چغو وژاړه نارې وکړه ګیلې وکړه باران ته ودرېږه باران ته دې کیسې وکړه د غزل شعرونه بیخي ډېر شوي دي ښه خپل هم د یادوځي په چغو وژاړه نارې وکړه ګیلې وکړه باران ته ودرېږه باران ته دې کیسې وکړه د یارانې په نوم یوه اشرفۍ مه ورکوه د خدای په نوم باندې ښې ډېرې صدقې وکړه د یارانې په نوم یوه اشرفۍ مه ورکوه د خدای په نوم باندې ښې ډېرې صدقې وکړه په غریبۍ که چاته لاس ونیسه صبر کوه چې وخت دې راغی د ډالرو نه جامې وکړه په غریبۍ کې
چاته لاس منیسه صبر کوه چې وخت دې راغی د ډالرو نه جامې وکړه په ماښامي کې لږ سسکه زړه به دې نه تنګېږي سهار چې کار ته تلې د ځان سره ټپې وکړه په ماښامي کې لږ سسکه زړه به دې نه تنګېږي سهار چې کار ته تلې د ځان سره ټپې وکړه زه له هر شعر کې ډاکټر یې پسې زړه مه خوره چېرته کې دم وکړه تعویز وکړه خوردې وکړه دا چې حواله څوک سرونه جګي خیر جلدی بس بکو من سره زی چې حواله جګره چې اوس کا هارورا 100 منټه ده او بند او ګوډ یار نه بندوي ما غب شپ لګو یار پرې چې دام بکې راولو چې دا پرونه وګد شي یار ټول شیرونه مراته ختم کړل دکان کې ولې ته راغلې څنګه چې دکان کې نه ورور مې ناستي دفتر ورور مې د لاولې دکان خو راته ونه ویل خو به مې سره کې وکړ چې مې دا به هغه ته مې ویلې نو چې دلته راځم مې دا به دی غاړي ځنته خامخا به دلته چې د تیر خبرونه ډېر مزیدار راغلی و ها نو زه اوس هم څه بل واخستلاو راشه کوي کرام راځه راشه راځه کینا دا ملګری دی او بس چکرم راول لګاو کابل نه مې راځي خار ته بلار شو اصل پیدا کو چې پیدا ک ان شاء الله اول خو دا ویل اچ مولي دا اصل چې مل دی غاړي ته دې راته ویل اصل ته ارمان دی پورا شمل ولا چې بس نصیب دی نو مې سړی مې راګیر زه خدای سره یار پر زوم خوشاله شلو خا د سیبو کو خازه په ځای سیمناستیو کنه دا ځای بچنج کو دا سړی بده خورا وړي هغه بل څه شو هغه بدل تر وړي یو شعر بچی دی دوی نه ریکارډ کو دا سه خپل کې بچی دا پروګرام راغو راشه زما وایا چې خپل نه وای راشه اعظم اعظم سب پیمانه دی اصل دونه شیرونه دي ماشاءالله دي خو ته کوم شعر دل لري چې وی وای زه یو دوه به د لرم او خوخیږي نن ډیر هارورا یو خونه ده بند دا به ونی فکنه لاس کې ونیسه زه مشم زه صحیح دومره یې ګورم چې له سترګو مې اوبه وباسي دومره یې ګورم چې له سترګو مې اوبه وباسي او دا یو تصویر دی په والله چې رانه زړه وباسي او لکه اوبه چې وي روانې د چینې په منځ کې داسې یو څوک لرم د زړه او د سینې په منځ کې نور بزلجي مونږ ته ووایي زموږ هم دومره شاعري نوره نه شو ویلی قربان هغه ما د عکسونه او د هغه چې دی ډېر په شعر و شاعرۍ کې نه دی راخیستي که نه ډېر شاعران دي مطلب دا عکس پکې ډېر رالي نو ما به یو ځای کې ویلي وو چې یا یې عکسونه ګورم یا ورته ویډیو کال کوم چې ویې نه ګورم مزل اوده کېږم نه او نور یې رانه د یاده وتو یار هغه بل هم دې سره چې دی هغه ډېر ښه ورسره راتلو خو د یاده وتو قاسمه د موبایل کوډ دې څه دی ګوډ ورخی وه اویا اتیا نوي ښار وره دا بیا بدل کا لکه چې موبایل درنه سکون وي ته یار کوډ هم ورسره شو ګوره وی وه ازل ته یاد دی ګوره ښه په ازل به یې ور واړی او ما ګوره دلته اورېدلي شیرزي لوغوار د ډېر غله راځي ګوره او که نه مونږ خو پکې په ښه جامه راځو خو ګوره دلته ډېر پټ پټ غله راځي نه ازل جي انشاءالله ګپ لګوو یار داسې څوک نه کوي بیتونه وایي نه خوند به وکړي راځه بس مشاعره شروع شو یار بس یو دوه بیته بار ملګري ووایي دا در سره چې دی او دا به هم راغلی راسره که لاس کې که دلته ښه ده دلته صحیح دی ځه ودرېږه ښه دا ووایي بیته نه بیا غلطه ځه نه زلجي سره خو موږ شروع دی بیټو وای وخت شو پاگل کور ته نه راځي وخت شو پاگل کور ته نه راځي زه ورځه څه مله کور ته نه راځي او زه به بیا د چا یم چې ستا یم ما پسې خو بله کور ته نه راځي هغه دوه بېرته زبردست انداز دی مې خدای ښه او باجرته مې نه موږ راغلي ملاقات تا سره مو کړی نه رنګي صحیح دی یار موږ ته اجازه وکړي ما سره ځئ شپې راځئ موږ سره که څه خدمت درته والله خوشحالي لیدو دې خوشحاله شو نصیب مو وم لیدلی خیر لاړ ډېره مننه خدمت خو نشته خوشحاله اوسې راځئ والله
او دا دې نو ورسته کې نو سبا د سره خاموش ما دسی وباسه خیر لاړ شي کینا دی ګورم دا در سره لاس کې بدر دا شیر وای ښا بچ ته دلته کینا صدا ماشوم شیر وای دا والا لاس ضرورت وي ځه او ډالې کې بسم الله الرحمن دا شیر د ازل ته ډالوي وي ومې لید خوب لکه چې ختم شو هغه مینتوب لکه چې ختم شو ګیره مې نرۍ په مخ راغلې ده خدایه ماشومتوب لکه چې ختم شو زبردست بله مو ووایه څومره دې چې زده یې ووایه دوزخ دنیا راته جنت دی انډیواله دوزخ دنیا راته جنت دی انډیواله د چا د دعاګانو برکت دی انډیواله نه په رنګ کې رانه دنګ نه په رنګ کې رانه ښه زما در سره هسې محبت دی انډیواله بله مو ووایه عادت مې نه دی څوک د راسه رانیولی نه شم عادت مې نه دی څوک د راسه رانیولی نه شم په ما مین به دې جنګړې ته په خپله راځي ما د هر چا سره ناسته پاسته کړې ما د هر چا سره ناسته پاسته کړې پیژندلې مې د سپي او سړي دواړه زبردست نور دا تور خلک قسم دی پر سپین دي کمنې دا تور خلک قسم دی پر سپین دي کمنې د سپینو خلکو په وعدو خلک دوکه شي بس دی آفرین ماشاءالله تکړه سبق وایې مدرسې ته ځې څوم صنف کې مکتب دویم صنف کې آفرین درسونه مو وایه سبقونه مو وایه شعر و شاعري داسې کم وخت ورکوه ډېر وخت سبقونو ته ورکوه آفرین باجرت هم دی ماشاءالله دا څوک دی دا ستا ورور دی او ته څه کېږي ها ته یې ورور یې ماشاءالله تکړه دی آفرین او نور چې دی بس دا میک ما ته راکړه او په ځان پام کوه حاضر و روا به خپلو کې مشوره وکړئ هلکه شعر ویلی شي دا دې خوا کې نه ویډیو شروع کړه ښه تاسو دې وګورئ بیا راځو انټرټینمنټ کوو ښه یې که نه سړی ریسټ کېږي ریسټ از بیسټ تاسو کلینیک لرئ دلته کال ته لوګر کې ده لوګر کې لوګر ته ولا نه یم درغلی تر اوسه پورې دا به لوګر کې دومره ساړه دي اوس چې راسې اندازه د ریلوې سې وار اورېدل هلته ډېر خوندور موسم دی او د سیاحت لپاره ځای لري داسې درې غرونه مرونه دومره خوندور ځای ده چې خوند درکړي ځای ورځ درځم د خیره راسه بس موږ د خدمت کې کوو سیاسي صاحب انشاءالله اوسئ لوګر کې مې ډېر ملګري دي ډېر دا بندو ښه ملګرو بله ویډیو سټارټ کوو دا بس همدلته پای ته رسیږي بس ملګري دوستان ګپ شپ شعر شاعري مو کړه تاسې هم ځئ خیر لاړ شئ خیر لاړ شئ دعا کوئ